لا وباجي ده زوية باجي وتواي زوية توتوية باجي كل بيت كل بيت كل بيت أغلي ينسيو سوية كنا ولي ولي نا ينسيو شابا 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, امید دې چې تاسو ټول به او د جون په مزو کې به بینه نه نیو لاګ دادې چې ول دا ویو چک کې هم دې دا ویو ده پس ته باران خو سپیشل موسم دی اورې هم دې مرز ده ښه بیا چې کم دې نو بای دا خبره ده چې دا زما زوی دې سمیر خان او دې بوزو نو بای اول خو زو ته لا اختواړو کو خو مزیدار زو کړی تا اختواړو کو بس بای زو د لا اختواړو کو دا غینه بعد چې سموي اوبه تا زر په دې ویډیو کې شیر کو ترته زما مونږ سره اوسه هم مزیدار کې نه ها هغه شیشه تا ګوره سیدا ایلګه تا جوړل ورګه هدا یې کسان ته باندې ته جوړل مړه زه کوځيګه د چاپ نرالو او زه سره کار پسه تلو ما ماغه کار وک او اوس چې کم دی نورالو سمیر خان لم چې کم نه اختواړ کړل او مزیدار او بیا ځلارم سره کار پسه هغه سبق لاله او اوس ته سبق نه د خیره سره راغی داغه په زبان کې بتا سره داغه چې کمینسیز د کړی دی درې ورځې سکول ته تللی دی او په هغه کې چې کمینسیز د کړی دی اس اس د کړی دی اب تاسو سره ریکارډ کو نو راځي چې دغه انسی او دغه سبق د سمیر خان نو ورو الهګه څنګه یې خی سبق نه راغلی ها انسی اوسو یې کنه نه ولې نه انسی وې شابه 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف باء ساجم كا حدا زلا زا شين شين ضاد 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 عين غين فا كوف كاف لام ميم نون واو خا حمزة يا يا ما شاء الله amazing أساسنم دي تاسنم دي سمير سمير أتابوسنم دي تاچانم زمانم ابو ابو ته سبق کې چا سره یې دس او دا سوتي تغنځي مګوا دا نه دا ډیر روان دی سمیر خان کا سمیر خان ډیر روان دی دا به د سمیر خان د خپلې چې کم دینو هغه انسی ذکر دی دی غواشه کنه نو وسته غو پکې سو ويم کنه او دا ډېر روان دی ټیک دا ټیک ټیک اقرب ته پیژنې ادنان څوک اقرب څوک دی یو اقرب دی هيا چنجي یو چنجي دی خان بيد پکې دا چنجي چې کم دی دا نوم یاد کو دا چنجي پکې اغه یو نی ویډیو دا کنه کامران پکې یار ځان نه چې کم دی چنجي نو میکي دا اقرب اقرب امیلا چولی او واو داغه چې کوم رول زونه هغه پکې د دوی خو خو کریکٹر وای وس چې کوم نو دی پاغه باندې مشور کړی دی کامران چلو او تینو کامران دی
او مکه چنجي پیجاني که سينو متوي نو نه تاي سينو نه دي چنجينو مي بي دا واد سمير خان سر وړ غونته کې انټرويو او هغه چې کم نه پکې ماشا الله سبق موي او انسنګي پکې خو زم چې 10 سکند کې بیٹولي ویلي امید دي چې دا ویډیو بس تاسو ډیر خوښ شوي ته خوښ شوم نو لایک کې سبسکرایب بل بلاګ پورې مال اجازه تر کې چرته چې د خپل ځان ډیر شي خیال ساته د الله په امان. دا اوس تاسو کته شي موږ ویډیو اپلوډ کوو صحیح ده هغه لپ ټاپ پروت دی او دلته سیګنل یې لګې ښی دي مضبوط دي بس دي ځای کې موږ اپلوډنګ کوو. دا زمونږ نوی میلمانه راغلی دی انس خان دی ایزانور ده دا ایزانور ده او دا خانسا ده ها څه نوم دی دا او باجی د زوی باجی ورته وایي زویا تو ته وایي باجی Perfect.